تا دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ د زمانه کورونه دی پیریانم پکې دی خو الله دې خیر وکړي راضا تازه ډاری کمې سبحان الله وبحمده لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين مگر الله دې خیر وکړي دا ډېر خطرناک ځای دا صحابه کرامو زمانه کورونه دی خو دلته پیریان جنیات هم ډېر اوسیږي مسلانه به خیر غواړو دا د هغې زمانې د صحابه کرامو زمانې نه مخکې دا کورونه هلته جوړ شوي دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا علاقہ بیا فتح کړه دا صحابه کرامو زمانې نه مخکې دا کورونه موجود و دلته کافر اوسېدل بیا چې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه راغلو دا علاقه د فتح کړه نو بیا دا خلک مسلمان شول دا د مغې زمانې کورونه دي دیوال نه اوس هم د الله په قدرت سره هماغه کاڼي هماسې ولاړ دي تیاریږي ډېر راځي نه د ورځې او د مازدیګر ټایم خو څوک شته نه نو د الله په قدرت ورکې ګرځو یوه لاره دا ده یوه دا لار ده دلته به څوک ادارام کېناستل یوه لار دا ده یوه لار دا ده دا د مغې زمانې لرګی دی د خجور لرګی دی د الله په قدرت سره اوس هم قایم دائم دی سبحان الله وبحمده سبحان الله العظیم دا جیل و ملګرو هغې زمانې قاری سعید و غم شریک ¿Qué tal? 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 ¿Qué